السلام علیکم نن مونږه ډیسکس کوو ساينوسایټس د دې مخکې مونږ ریسپایریټری سیستم جنرال فیزیولوژي اناټمي وی وسی پیتالوجي وی چې د کیسه مسلې راځي سر ډیسارډر راځي نو دا وړومبه ډیسارډر سره اپر ریسپایریټری ډیسارډرز وایو یعنی د لیرینګز او د لیرینګز نه برا کما علاقه چې د لکه نو شو فیرینګ شو پای کی کیسه مسلې نو ایت مونږ اپر ریسپایریټری ډیسارډر وایو پای کی نمبر 1 چې وایو هغه ساينوسایټس دی دې ساينوسایټس اخر کې آی ټی آی اس دی آی ټی آی اس چې د سپ اخر کې راشي دغه مطلب انفلمیشن سوجنی او ساينسس خالی ځایونه ته وایي ستا په سکل کې خالی ځایونه دي سلور پیرز دي خالی ساينسس دي پای کې هوای او اوی کې چې کله انفلمیشن شي نو بیا ته موږ ساينوسایټس وایو انفلمیشن اف د نیزل ساينسس واز د ساينسس څه شي دی ایئر فیلډ کیویټیز ان د سکل ویچ ار کنیکټډ وذ نیزل ایئر وی د ایئر فیلډ یعنی د هوا نه ډکې خالی ځایونه دي ستا په سر کې او ستا سر سپک ساتي او که پای کې مسله وشي نو بیا هغه ته موږ ساينوسایټس وایو د ساينسس په کم کم ځای کې دي نو ستا سلور پیرز دي دوه فرنټلی بالکل په فور هیډ کې دوه میگزیلری دي په مخ کې سپینایډ دی غوګونو ته بالکل مخامخ او ایتمایډ دی چې د سترګو په مینس کې د دې پوزي شاته دلته د پوزي شاته دلته ایتمایډ دی او دا غي په سیټ کې چې بالکل شاته لاړ شي غوګونو ته مخامخ الته سپینایډ دی او لاندې په مخ کې په یو مخ کې او په بل مخ کې میگزیلری دی او فرنټل په دې فرنټ په دې ځای کې مې فرنټل دی نو فرنٹل فور فور ہیڈ کی دی میں ایگزیلری بیہائنڈ دا چکس دی ایتمائڈ بٹوین دا آئیز دی اور سپینائڈ بیہائنڈ دا ایتمائڈ دی چاہتا برابر پیرلل ٹو ایئرس دا دی سب فنکشن دے دا خالی زوینو ولی پسر کی میک دا سکل لائٹ یو خدا سکل چی دے کوپڑے چی دا اگل لائٹ ساتی نو سرستا پاسانا تا ټینګړي ادروایز د چا چې دا نزله زکامي او دا ساينوسایټ تو سپشوي نو وي سر می درون دي سر درون ځکه چې دا بیا ډک شي خالي ځوینه دا ستا سر چې دا لایټ سپکی ساتي سیکریټ انټي باډیز کنټیننګ میوکس دا ډیره هم خبره ده چې د دینه د سی میوکس سیکریټ کیږي چې بای ک انټي باډیز انټي باډی ای کنه موږ ویلو هغه انټي باډیز کار کوي پروټیکشن کراوي او امپروو وایس پروډکشن دا اواز دا کوالیټی چې دا د اواز خاص کوالیټی در دی د وجه چا چې نزله زکامي بیا خبرې کوي سړی په خبرو نه پوهیږي کوالیټی ډیره زیاته کمزوري شوی هغه د چا د وجه دا کم ساينس چې دی خالی ځایونه چې دی دا بند شي بیا په نزله زکام کې مونږ په اواز نه پوهیږو د دې کاز استري کم خالی ځایونه چې دی دا غین خاص قسم پیپونه راغلي لاندې ما وسوي کنه میوکس سیکریټ کی یا میوکس هم په پیپونه کې راځي هغه اوپننګ چې ساينسز ناراضي هغه د سوجي بند شي نو شاته پکې بیا فلوئید وشي او جراسیم پکې وشي نو دا بندیږي ولی یا خو انفیکشن شوي دی انفیکشن د جراسیم راتلو ته وي یعنی د بکټیریا او د دې د وجې ډیر زیات کیږي یا وایرس ته یا فنگس ته وایرس او فنگس کمی بکټیریا ډیر زیاتی دا وایرس هغه علاج نه کو پخپل یوزولی ټیک کیږي او فنگس چې دا ډیر ریر کیسونو کې د چاچی ایمیون سیستم کمزورې به وته دا فنگس والا کیږي او الرجن د سی الرجن چې چاته ته الرجی لایک فار ایگزامپل د دوړي نه چاته الرجی د ډست نه د پولن د بوټو نه راغورځي کې بری بهار په موسم کې ځنی خلکو ته الرجی نو بیا په دې بهار په موسم کې غډیر ګډ وډی مری خوږي او سری درونی او نزلای او پوزې بېږي او کنه سترګې خوږيږي او د سترګو نه وبزي الرجی وته نو د څوږی نه چوته الرجی او هغه الرجن راشي بیا هم دا مسله کیږي انوایرنمنټل ایجنټ لکه زه دې کمره کې یم او ما هیټر آن کړی دی یا مې اے سی لګاو په بل موسم کې نو دا غي د وجې د هیومیډیټي کمیږي نو چې هیومیډیټي کم شي نو ډراینس راځي او د ډراینس د وجې ستاده مسله کې دی شي ډیویټډ نیزل سپټم ډی ان ایس ته وای او پای کې د اپوزي د اډوکې چې دی د لکوږي نو د سپټمی کوک شانتي نو دې مریض ته دا ډیر زیات کی دا ریسک فیکٹرز دی سو کو ایگزیکٹ کاز از وګن لکه بیکٹیریا چاته دا ریسک فیکٹر دی لکه کامن کولڈ ریسک فیکٹر دی چاته کامن کولی علاج نه کوي غرور ساينس سیستم ورسیږي نو موږ وې د کمپلیکیشن شو نیزل پولیپ نیزل پولیپ چی یعنی په پوزه کې غوخه وتوي پوزه کې غوخه وشو هغه ته نیزل پولیپ وي دا غي وجیم کیږي ایمیونو امیون ڈیفیشنسی امیون سسٹم ڈیفیشنٹی یا سٹیرائڈ استعمالی اگر امیون سسٹم ہی سپریسی سموکنگ سموکر ہوں دیتا پا ریسک کی
سیمپٹمز یې څه څه دي، څه علامات مریض ته ته څه وایي؟ وایي تبه مې ده، فیور، نیزل ابسټرکشن، پوزه مې بنده ده، هیوی هیډ، سر مې دروند دی هر وخت، هیډ ایک، په سر مې درد دی، فیشیل پین، په مخ مې ټول درد دی، پیورولینټ نیزل ډسچارج، د پوزه یې بهیږي خو د چا په شان، د پس په شان ټینګه ګاړه شانتي بهیږي، د نو په شان یې، د پس په شان. نو پیورولینټ ڈسچارج لاس آف سینس آف سمیل دت س بوئی نہ راضی لکه بوئی ته نه فیل کیږي هغه سینس کمزورې شوی اریټیشن ته پوزه کې خارخ وتی پوزه کې اریټیشن حساسیت یو ته انټرینګ آف نیزل فلوئیډ انټو فیرنگز د نیزل فلوئیډ چیرې د فیرنگز ته لاندې غورځيږي مرای ته ځي د دې د وجې ډایګنوزیس به ډاکټر څنګه کوي دلته به ایکس رے کوي د مخ ایکس رے بولو کې ای کې به وګوري چې کومه یو سائنسیس دی او کوم بند دی ٹریٹمنٹ چې ولکه ډیپند اپون دا کازینګ ایجنټ کازینګ ایجنټ معلوم کړه چې کوم یو دی راغی په شان علاج لوبي او کا لکه کو د بیکټیریا د وجې نو ډاکټر له انټي بایوټیک ورکی سلفا ډرګ چې ستا کتاب کې لیکلی دی په اصل کې انټي بایوټیک دی انټي الرجیک انټي الرجیک چاله ورکی چې چاته الرجی دی د سشي د وجې نه هغه ته لکه سیټرازین وغیرہ بیا ورکی هغه انټي الرجیک دی او ڈی کنجسٹنٹ چې پوزه بندې نو ڈی کنجسٹ ته ورکی اپوزا غا ولاوي لکه سوډو ایپیډرین چې دی او ڈی کنجسٹنٹ دغه سوډو ایپیډرین چې موږ څنګه یاد کړو کنه او سرجری ټو ډرین بلاک سائنسز او سرجری څه لکه چې بلاک سائنسز یې هغه ډرین کی یا بیا که ڈی این ایس وغیرہ دی لکه دا مسله دا وتا ڈیویټډ نیزل سپټم یا نیزل پولیپ دی نو انټی سرجن دا غي اپریشن کوي نو هغه ته موږ سرجری ولا وکړه نننی لیکچر کې موږ سائنوسایټسز د کو سائنوسایټ ډیفینیشن سو انفلامیشن اف د سائنسز سائنسز خالی ځایونه دي په مخ کې اپریټول سکل کې چې سلور جوړی دي دا غي نوم سره فرنٹل ایتامایټ سفینایټ او میگزیلری دا سلور وړ پیر سی دی په دې کې یو یا د یوې نه سیوا کم اوپننګ چې تراغله دی هغه بندې دی شي د سوجي بندېږي یا لته انفیکشن شو د چا د وجې د بکټیریا د وایرس د فنجای یا بیا هغه ته الرجی ده یا سه انوایرمنټل فیکٹرز دی لکه ډراینس شو په انوایرمنټ کې ډیر زیات هغه ته هم کیږي سموکر هم دی ته پریسکی او د دین علاوه څه د سرجیکل کیسونه دي لکه چاته ډیویټډ سپټم دی نیزل سپټم یا چاته پولیپ دی په پوزه کې نو هغه تم دا مسله ډیر زیاته کیږي سموکر هم دی ته ډیر پرون دی انفیکشن ته د دې ډایګنوزیس به ډاکټر ایکس رے کوي او دی مریض د سیمپټمټیک پتم لګی چې دی وی چې زما سر دروند دی او په سر می درد دی په مخ می درد دی سر دروند دی تب می ده نو هغه ټول لبی هغه صحیح علاج کوي اکارډینګ ټو د کاز چې څه کاز یو هغه کاز لکه چې تب وا نو هغه لږ سور کې انټی پایریټیک چې دردونه نو انلجیسیک او انټی الرجیک الرجی والا ڈی کنجسٹن چې پوزول کولا وي هوپ چې دا بس تاسو سمجھ کې راغلي بل لیکچر پورې اجازه ترا کوي الله حافظ